نن به چې مونږ کوم لیکچر ډسکس کوو نو هغه دی زموږ سره په سایکلیک لاینز باندې. نو سایکلیک لاینز به تاسو زه ډیټیل سره پوهیږم چې دا به تاسو په ټریډینګ کې څنګه یوز کوئ، دا سټریټجي به تاسو څنګه اپلای کوئ. نو دا زموږ سره کوټیکس چې کوم فول کورس دی د هغې حصه ده، او دا چې کوم پلی لیست دی نو دا ډرایینګ ټولز دی. کوټیکس کې چې کوم ډرایینګ ټولز دي تاسو ته ما مخکې دا آرک ډسکس کړی و، کراس لاین مې سره ډسکس کړی او دا کرو چې کوم دی دا. نو نن به زموږ سره سایکلیک لاینز وي. نو دا به تاسو پهله لګوئ څنګه او دې کې به تاسو ټریډ څنګه حلئ. نو مطلب په هر هغه باندې په هر انډیکیټر او په هر ټول باندې تاسو ټریډ اخیستی شئ او په هغه باندې پیسې ګټلی شئ، خو تاسو چې دې چل پهله یاد کړئ او پریکټس پې وکئ. نو دا ټول چې کوم دی دا لږ ایکسپرټ ټریډران یوز کوي چې کله ټریډینګ کې ستاسو ایکسپیرینس وشي که نه، نو دا شی به تاسو به ایزیلی یوز کولی شئ او دا په غټ ټایم فریم چې کوم دی هغه باندې تاسو هغه کولی شئ. نو دا تاسو ته ما ون بای ون شروع کړی، زه هر یو شی دې کې ډسکس کوم چې تاسو پرې ښه پوه شئ او دا بالکل فری دی. نو دې کې زما هېڅ قسمه څه هغه نشته دی، خو زه ستاسو لپاره دا فری کوم او په پښتو کې هغه کوم. نو تاسو ما ته لږ سپورټ راکوئ، زما چینل هغه کوئ نو چې ما ته لږ موټیویشن میلاویږي او لږ سپورټ به ما دپاره وي. نو پهله خو داسې ده چې دا سایکلیک لاین دی، تاسو به دلته راشئ، دا به په چارټ لګوئ څنګه، او بېرته ښیم دې شاته ته سټریټجي ښیم چې دا به څنګه یوز کوئ. دا زما په ون منټ باندې دا ټایم فریم دی که نه، ما په ون منټ لګولی دی که نه. اوس دا ده چې تاسو دلته رالی که نه، نو سایکلیک لاینز دا ما کلیک کو، اوس دا ولګېده که نه. تاسو اوس به دې پوهېږئ نه چې دا د څه لپاره یوز کېږي که نه، خو دا اصل کې په غټ ټایم فریم باندې یوز کېږي که نه. ګوره دا ما دیز نه فار ایگزامپل هغه کو که نه، نو زه به ایکول ټایم فریم باندې ډیوایډ کړم ټول که نه، مطلب ایکولي دا به زما سره ټول ایکول شي. اوس د دې شاته لاجیک څه دی، دا ولې موږ هغه کوو، په کم ټایم فریم تاسو لګولی شئ خو هغه دونه غټ هغه نه کوي که نه. په غټ ټایم فریم چې 4 هاوري 1 ډے ویکلی دا اوس ځینې ټریډران دا یقین ساتي چې دا پیټرن چې کوم فالو کېږي په دې چارټ کې که نه، نو دا څنګه فالو کېږي، دا زموږ سره دې وجې فالو کېږي، دا زموږ سره یو سایکلیک باندې مطلب یو ریپیټډ وي. لکه اوس فار ایگزامپل دا لاین چې کوم لګېدلی دی که نه، دا زه تاسو ته ښیم دا لاین دی که نه، دا لاین دی که نه، دې په منځ کې دا اوس په ما فار ایگزامپل په 1 ډے باندې ولګوو که نه، نو دې او د دې په منځ کې چې کومه فاصله ده دا به د 7 ډے که نه. نو ځینې خلک دا بلیو کوي چې دا چې کوم دا چارټ پیټرن دی دا ریپیټ کېږي. اوس فار ایگزامپل ته ووایې چې دا د هر جمعې په ورځ د بی ټي سی دا چارټ چې دی د بیټ کوین دا مطلب پمپ کوي، نو ته به بیا دغه ولګې که نه، دا سایکلیک لاینز تا ولګول. فار ایگزامپل دا په فرایډې باندې دا پیلنی لګولی دی که نه، دا زموږ سره په فرایډې باندې شو، دا چې کوم دی دا تا په فرایډې ولګاو او دا زموږ سره نیکسټ فرایډې ده. نو ته به دلته ګورې چې په دې درمیان کې څه شوي، دا ویکلی چې کوم سیشن دی په دې کې څه شوي، په دې کې دا سایکل ریپیټ شوی دی یا نه دی ریپیټ شوی. نو یو د دغه دپاره هم یوز کولی شي، بل د مختلف هغه دپاره یې ته یوز کولی شي، کینډلې دي که نه. اوس تا د ورځې دپاره لګولی مطلب دا 7 ډیز دی، په دې دا د جمعې په ورځ ما لګولی او دا بله جمعه راغله، نو پرایس لکه فار ایگزامپل دلته پمپ کلی دی او بیا بله جمعه ده نو دا لاین لګېدلی نو دلته یې پمپ کړی، نو تا د به دیز نه پته لګي چې او پرایس یو ریپیټډ ورژن وي. نو ته به نیکسټ چې کوم دغه دی اوس دا تھرډ ویک دی، نو په دې کې به تا ته پته لګي او بس په دې کې اوس پرایس پمپ کوي، نو زه دلته د لانګ یا د شارټ ټریډ اخیستی شم. نو اصل لاجیک دا دی، خو دا مطلب لږ ایکسپیرینس چې تاسو یې ټریډینګ کې وخت وشي په دې به تاسو بیا ډېر ښه پوهېږئ که نه. اوس فار ایگزامپل دا په 1 منټ لګېدلی، دا اوس ما 1 ډے تا کو که نه، دا ما 1 ډے تا کو که نه، نو دا زموږ سره اوس په 1 ډے باندې ولګېدو، تاسو کتی شئ که نه، دا زموږ سره په 1 ډے باندې دا چارټ ولګېدو. زه واپس تاسو ته لګوم په دې کې صحیح نه راځي که نه. نو داسې په ډے ټایم فریم باندې ښه بیا تاسو کینډل ولګولی شئ که نه. تاسو اوس وایي که نه چې مطلب دا چارټ چې کوم دی دا هر مطلب 10 کینډل پس دا پیټرن ریپیټ کېږي، لکه 10 کینډل یې وشي که نه، نو 10 کینډل پس چې کوم دی دا په پمپ کوي، دا پرایس پمپ کوي، نو تاسو ته به بیا ایزیلی پته لګي چې او دا هغه دی دا پیټرن ریپیټ کېږي، نو تاسو به دا سایکلیک لاینز لګوئ، نو تاسو ډېر ایزیلی په دې کې بیا ټریډ اخیستی شئ. پوه شوه په دې باندې که نه. د دې مثال کلینډر یې لکه کلینډر چې په چارټ باندې ولګې که نه، دا ټایم چې کوم کلینډر دی ډیټ ده، نو دې مثال دا دی که نه. او دا تاسو چې په 1 منټ باندې هغه کوئ نو بیا ورسره سپورټ اینډ رزسټنټ
لازمي هغه کوئ که نه. هغې لیکچرې ما ټولې اپلوډ کړي دي، هر شي ځان له پلی لیسټ دی چینل باندې دی. نو سپورټ اینډ ريزسټنټ والا ویډیو هم تاسو کتلی شئ. نو تاسو چې په 1 منټ باندې هغه کوله که نه، نو دا اوس ما په 1 منټ باندې هغه کړلو که نه. زه به دلته لاړ شم او سایکلیک لاینز به ووایم که نه. دا اوس ما په 1 منټ فالو کړله. نو تاسو ته لکه پته ولګي چې په دې 1 منټ باندې یو پیټرن فالو کېږي که نه. اوس په دې ځای کې بل تاسو دې نه ډیوریشن هم معلومولی شئ. مطلب په دې وخت کې لکه اوس د دیز نه واله دیزه پورې که نه، دا چې کوم ځای دی که نه، دیز نه واله زه تاسو ته اوس ښیم دا نه دی. دا نو دې کې تاسو دا ګیپ معلومولی شئ په دې کې پرایس موومنټ څنګه کلی، مطلب په اپ ډېر تللی، په ډاون ډېر تللی، یا سایډ ویز موومنټ یې کلی. نو تاسو ته به دا پته هم لګېدی شي دې هغه لاجیک تاسو ته پته لګي چې او دا موومنټ تیز شوی یا سلو شوی دی. یو درته دا پته لګي، یو ته دا پته لګي چې کینډلې څونه جوړې شوي که نه. مطلب د دې چې کینډلې تاسو دا کوي، نو د دې بل چې کوم دا بل سایکل دی، نو په دې کې به تاسو بیا انډیکیټ کولی شئ چې او دلته پرایس رینجینګ کې تللی دی، دلته په دې سایډ کې هم رینجینګ کولی شئ. نو تاسو خپل مایند په دې باندې بیا هغه کولی شئ، څونه تاسو ایکسپیرینسز دی هغونه تاسو د چارټ پته لګولی شئ. نو تاسو کینډل هم شمارلی شئ. مثال کې تاسو اوس دا 15-20 کینډل دي که نه، نو په دې باندې تاسو فالو کړو. نو دا 20 کینډل نه پس بیا دا نور 20 کینډل تاسو په دې بل پیټرن کې سټډي کولی شئ. نو دا یې شاته یو دغه دی مختلف، هغه باندې تاسو یوز کولی شئ. خو مین شی په ډے ټریډینګ باندې یا په هغه ټایم فریم باندې که نه، نو چې کوم پیټرن فالو کېږي لکه تاسو ته اوس مطلب د دې یو چارټ دی، د یورو یو چارټ دی USDT، او هغه مطلب تاسو وایي چې هر 7 ورځې پس دا مطلب یا پمپ کوي یا ډمپ کوي. نو تاسو به بیا په 7 ډیز باندې ولګوئ، نو ګیپ به تاسو ته پته لګي. نو مختلفو ټریډس پې تاسو اخیستی شئ چې کله تاسو ته پریکټس کوئ. نو تاسو په ډیمو ټریډینګ باندې پهله پریکټس وکئ، هغې نه پس به تاسو دې باندې ښه ټریډ اخیستی شئ.